السلام عليكم. أميت ده شيء خبئي. داغ ما على نيورز دان. University of Hertfordshire. خير متى أستنا؟ شيء BRP كارد سانغرا أستيكي أو University سانغرا. University supposition ده. ناتول بتا أستنا. أوس روان بترين كي. فينس بريبار ستيشن نختلي وو. أخوزي قبام مسل دبا. هات فيلد ستيشن باندي او بیا یونیورسٹی من تفہیم کی طرف فیلڈ سٹیشن نشو لے لیدا ویڈیو نور ہے دیگر پر گائیڈ اب خیم ہم درتے دی دی سہالات دی یونیورسٹی سنگ دی نو گول یخ پروت تے مکمل کھلے ٹائپ تے بالکل کھلے دا ٹرین دے ہارٹ فیلڈ سٹیشن دا ہارٹ فیلڈ دے اکرموڈیشن دا پر دا دیر زیاد گران دے کول انگریزان دے کی بادی کی دا دے چھے خاموشی پکی ڈیرا دا دیم دا سیتی سیدے کو خیلی چھے مطلب خاموشی پکی دلتا چھے دے ٹول انگریزان پاتی کی دا ورکشاپونی دی پکی دا گاڑی ولارلی ٹول دے نمخ کچھ دے بیا ہارٹ فیلڈ سٹیشن دے اور بیا بزمان یونیورسٹی ہارٹ فور شاید نو ام در تخیم تا چھے دے ہارٹ فیلڈ سٹیشن را ورسی دے او دیر زیاد یخ دے موسم دیر زیاد مطلب حد والا یخنی دا لاس تی معمولی بحرونو بس لاس پا دی بیا ٹانٹا شوئے نا ٹول نا دل پر اکیو ٹرینڈ دے لاس دا دی سپیڈا و آواز بتا سو چکڑے او دی کچھ دن ناسی نم دیر زیاد مطلب دیر زیاد آواز او دیر تیز روانی دا یو لک سلو دے دا دا لوکل لے دا وینا دا ٹیوب دے دا بلکل بس خالی سیال لوزی دا زمانگا ہٹ فیلڈ سٹیشن دے دا دے ویلکم تو دی ہوم آف دی یونیورسٹی آف ہارٹ فور شیئر دا دے دلے جسو مرم کسان دلتا کو زیگنا بس زیاد پا کہ بس دا ہارٹ فور شیئر یونیورسٹی سٹرنٹ آنی یا دیسے لوکل خلق کی چکم پا ہارٹ فیلڈ کی پاتی کی وزو یونیورسٹی تا یونیورسٹی مدر تخیم چی آغا سنگا دا ما بخبلا فرس ٹائم دے گورو چی سک کی گی بی آر بی کارڈ بسنگر آغا ستے کی اٹول دا تخیم دا واس مونگ دا سٹیشن نا بار رہو تو زیاد ترہ بس ہارٹ فور شیئر یونیورسٹی چیزا دا دا ایشین خلقو بس نیشنل یونیورسٹی دا زیاد ترہ پاکی دلتا جی سوک دیا زیاد تغا دا بنگلہ دے شاو انڈیا پاکستان درہی طرف پنک لگتے نگور واس روان یونیورسٹی تروان دا تا یونیورسٹی مکھیں واس دا ہٹ فیلڈ نمون وقت بستا ہٹ فور شیئر یونیورسٹی چکم بستا ہے آگے کی بس روان نمونگا ہٹ فور شیئر یونیورسٹی کا آدھا بکے شاہدام آدھا بکے امیر دا پنجابے گجران والا آدھا پتکن دے سوابائی آدھا مرا سر دی زومیم گورو چمک کسی کی گی زمان دا کالج لین کیمپس تا دا زمان یونیورسٹی دا دا ٹول دا ایشین خلقو نڈکا دا ٹول دا گا چل لے چینیانو نا دا تورو نا دا سپیلو نا دا زیڑو نا ٹول بکی دا خڑ پڑا خلق تے زمان بکیر دیگی من خڑ پڑی دی ٹول دا گا خلق تے دا واس مون یونیورسٹی ترا ورسی دو دا پکے امیر دے
कहां से हो बताओ ना गुजरावाला गुजरावाला से और भी अपना इंट्रो दे ना तेरे यूट्यूब में बंदे को देख ले तो पता तो चले ना कौन है हाय आई एम उमर असलम फ्रॉम गुजरावाला वी आर थ्री फ्रेंड्स एंड आवर कोर्स आवर अकोमोडेशन एवरीथिंग इज सेम हां थैंक यू वेरी मच ओए क्या स्पीच दी यार दफा हो जा धर बेटे वो ये दिया दाव पुख्तन रोड दे दाव दा पुख्तन रोड दे सवाब भाई देवर दा पुख्तो हो जा तो दा पुख्तो हो अलग यार जरा सवाब है अमा कना असे उसे दम बापा इस्लामाबाद के गलती दी कवाला ओ ने रगड़ा कर दी में कड़े दे जीव के तरह गली अमा सी कसम ने जी हर तरफ न बने साड़ने न उसी आ दावे ने दा यख तो गो रे दा टोल कसम दे दा यख प्रोते अलावर زہ ہوس گورو تے انٹرنیشنل آفس حضور رجسٹریشن آفس چ کم دے ائی کی زمون اپوائنمنٹ دے فیس ٹو فیس رجسٹریشن دا پارا او بی آر پی کارڈ بم نن رکھے دا ٹولا یونیورسٹی دا ا دا پج وس نے بلڈنگز جوڑ لے نو اس دا دی خزلا سن شمبر دا ما پلم پتہ نہیں چلیا چی شے جوڑی گیو سن جوڑے گی دا بیا ور سے پتہ لگی چی دا سو دا ټول یونیورسيټي دا ټول ډېر زیات غټه ده ګورو انټرنیشنل افیس ته ځو هغه کې خپل فیس ټو فیس رجسٹریشن دا واز دی 10 بجې دی او په 9:30 باندې د مای اپوائنټمنټ ګورو چې څه کیږي یې نور ګو دا فلیټ ته تمام په 9:30 باندې اپوائنټمنټ ګورو چې څه کیږي ता कंस्ट्रक्शन स्टार्ट थे इजी कंस्ट्रक्शन थे मतलब टूल्स वो सारा टूल मौजूद थी दा पकी साइंस बिल्डिंग थे और हाँ अकोमोडेशन ही थी आई थिंक और ना मेन एंट्रेंस और मेन बिल्डिंग थे लर्निंग रिसोर्स सेंटर کیو زو چې زر ورسو هغه چې ټایم ऑलरेडी نیمه ګنټه زما په اپوائنمنت هغه وخت ده ها نو دا چې دا اوس موږ انټرنیشنل افیس تر ورو اپوائنمنت په دغه اخر ټایم کو لیټ و اوس خاص سی ونه وی اوس دا چې نو سټوډنټ کم یونیورسيټي کارت چې هغه د پاره ورته تصویر واسو او دا انټرنس ده مطلب ورال کم افیس دی نو مخکی ګورو خاصته اول دا کیو آر کوډ سکین کی بیا دا هغه او فارم در کی دا غو اوس بیا پکچر ګورو دا اوس بل افیس ترالو په دې کې بی آر پی کارت هم بدل در کی او سټوډنټ آی ڈی کارت هم بدل در کی بی آر پی کارت چې دا اکثر مطلب چې تاسو په ایڈریس کې ورکې چې اره زموږ دی نیرست پوسټ افیس تر راشي نو هغه خو بیا تاسو پوسټ افیس تر راشي بس پاسپورټ په ویسي او سب بی آر پی کارت بدل کی او چې تاسو نیرست پوسټ افیس تاسو کې منشن نه کوي بیا به هغه الډی راځي یونیورسيټي ته بیا به د یونیورسيټي نه کلیکټ کوي او الډی چې تاسو بی آر پی میں لاش پای کې لیکلي چې ارستا بی آر پی کارت چې دا په یونیورسيټي کې پروت دی که پوسټ افیس کې پروت دی نو دا پوسټ افیس کې نه بیا بسره پر پاسپورت پکاري پاسپورت باندې سره وړي او کله یونیورسيټي کې پکاري یونیورسيټي کې نه بیا به یونیورسيټي ته به هم دا تاسو بی آر پی میل چې دا په هارد فارم کې مړه وړي مطلب کم بی آر پی میل چې تاسو راغلي دا غوښنه فوټو کاپي وکړي او ور سره به دا راوړي دا پاسپورت نو بی آر پی کارت دې تاسو لري کی نو ما پرسو نو ګو څومره ټایم پلیږي او د یونیورسيټي کارت لپاره پکچر هم وشو نو انتظار کوو چې څومره ټایم اوس لګی چې پی آر پی کلیکټ کولو باندې او یونیورسيټي کارت کلیکټ کولو باندې بس وشو تقریبا 5 منټ کې 5 منټ کو نه یار وو 3 منټ کې بس سټوډنټ کارت جوړ شو ډایرکټ تصویر وي سو ډایرکټ جوړ شو او بی آر پی خو یو ولا خیر مخکې راغلی و هغه هم وشو نو بس بس روان یو واپس دی مستینا نو بس دقه و چې یاره بی آر پی بس څنګه راخلی اوس څه څه سره او ګور مخکې کفریو کې دې شنو ورم نو ویډیو دې څه جوړ شو جوړ کم چا کې کې لګ هیلپ یې د خلکو چاره څه څه پروسیجر یې څه څه نه
نو تايم اون کوشش پکو چې جوړ الله پامه. ثانک یو.